که چېرې ستاسو د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام یا احساس ایمرجنسي کیش پروګرام هغه پیسې چې کوم دی نو هغه بند دي، نو بالکل تاسو لپاره دا ویډیو ده او دا ویډیو زه یقین لرم چې دا تاسو زما سره وګورئ تر اخره پورې او یو سټپ فالو کړئ، نو زه یقین لرم چې تاسو د احساس چې کومې روپۍ دي 14,000 وې اوس زما په خیال 16,000 کړي دي، نو هغه روپۍ چې کوم دي نو هغه به تاسو ته ملاویږي او بالکل تاسو د خپل کور والا یا د خپل زنانو هغه روپۍ چې کوم دي نو بالکل هغه تاسو کولاولی شئ. نو په دې ویډیو کې زموږ سره اوسئ. زه به تاسو ته په دې ویډیو کې یو څو سټپونه چې کوم دي نو هغه ښیم او په هغه سټپونو به تاسو عمل کوئ، بیا به تاسو مخ په وړاندې ځئ او خپلې روپۍ چې کوم دي نو بالکل هغه ازادولی شئ او کولاولی شئ. نو بالکل کتونکو د ټولو رومبې به تاسو داسې کار وکړئ چې ستاسو په تحصیل کې یعنې ستاسو په ضلع کې چې کوم ستاسو تحصیل وي نو په هغې تحصیل کې د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام یا د احساس ایمرجنسي کیش پروګرام چې کوم دی نو یو دفتر وي. دا اصل کې دواړه یو نوم دی، بېنظیر انکم سپورټ پروګرام یا احساس ایمرجنسي کیش پروګرام چې کوم دی نو دا یو نوم دی. نو تاسو به د هغې دفتر چې کوم دی نو معلومات وکړئ چې یاره دغه دفتر زموږ په تحصیل کې کوم ځای کې دی. بیا به داسې وکړئ چې د خپل کورودانې چې کوم شناختي کارت دی هغه شناختي کارت به راواخلئ او خپل شناختي کارت به راواخلئ، لاړ به شئ نادرا ته چې یاره نادرا کې ستاسو پته ولګي چې یاره ستاسو خاندان چې کوم دی نو دا جدا شوی دی او که نه دی، یعنې ستاسو د مور او پلار چې کوم دی نو د دوی به جدا خاندان وي او بیا ستاسو او ستاسو د کورودانې چې کوم دی نو د هغوی به جدا خاندان وي. هلته کې به لاړ شئ، تاسو به خپل خاندان چې کوم دی نو هغه جدا کړئ. کله چې تاسو خپل خاندان جدا کړئ نو بیا به لاړ شئ د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام چې کوم دفتر دی کوم چې تاسو ته ما ووایي ستاسو په تحصیل کې به یو دفتر وي، دا د تحصیل په سطحه باندې وي، د تحصیل په بیس باندې دغه دفتر وي. کله چې تاسو هلته کې لاړ شئ نو دغه به خپل کورودانې کارت او خپل کارت چې کوم دی نو دا به اوسئ او هغوی ته به دا ووایئ چې یاره مونږ خپل دغه چې کوم دی نو خاندان چې دا مونږ جدا کړی دی او تاسو اوس داسې وکړئ چې زمونږ رجسټریشن اوکې. نو بالکل هغوی به ستاسو رجسټریشن وکړي. که چېرې هغوی ستاسو رجسټریشن ونکړو نو بالکل زه به تاسو ته یو نمبر درکړم، په دې سکرین به تاسو ته لیک هم وي، بیا تاسو داسې وکړئ هلته کې هم لیکلی شوي وي هغه نمبر چې هیلپ لاین نمبر وي، تاسو به هغوی ته کال وکړئ چې یاره زمونږ خاندان مونږ جدا کړی دی، لحاظه مونږ په بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې یا احساس ایمرجنسي کیش پروګرام کې چې کوم دی نو مونږ خپل رجسټریشن کول غواړو، خو یعنې کې دفتر والے چې کوم دی نو هغوی مونږ له دغه رجسټریشن نه کوي. نو بالکل فرسټ اف آل خو به زه وایم چې دغسې مسله وي هم نه، خو که ان کیس تاسو ته دا مسله وي نو تاسو بیا کال وکړئ. د رجسټریشن نه وروسته به تاسو ته دا وویلی شي چې ستاسو په جان پړتال چې کوم دی نو هغه به مونږ وکړو او ستاسو چې کوم منتلی انکم دی یا ستاسو چې مطلب تاسو د دې حقدار یې او که نه د هغې به مونږ چې کوم دی نو جان پړتال وکړو. د هغې نه پس چې کوم دی نو بیا به تاسو ته میسج چې دی هغه راشي یا به د ډاک په ذریعه چې کوم دی نو ستاسو کور ته پیغام راشي. تېرو یو څو ورځو کې داسې کار وشو چې ما دغه پروسس چې کوم دی نو دغه ما یو ملګری و هغه له وکړه او د هغې کورودان نوې واده چې کوم دی نو کړی و، بیا له کارت جوړ کړو، بیا مونږ لاړو هغه له خاندان جدا کړو، بیا هغه له ما دغه پروسس چې کوم دی نو وکړو. د هغې نه وروسته چې کوم دی نو 15 ورځې وروسته هغه ته بیا په ډاک باندې یو لفافه راغله د احساس ایمرجنسي کیش پروګرام د طرفه. هغې لفافه کې دغه خبره چې کوم دی نو دغه لیکلې وه چې یاره تاسو چې کوم دی نو مونږ جانچ پړتال وکړو، تاسو د دې لپاره اهل یې او را روان چې کوم ایمرجنسي کیش دی نو بالکل تاسو خپلې 14,000 یا 16,000 روپۍ چې کوم دی نو دا تاسو اخیستی شئ. نو بالکل په دغه طریقه چې کوم دی نو تاسو هم رجسټریشن کولی شئ. بیا به ستاسو نه هلته کې دې څه تپوسونه کوي چې یاره ستاسو منتلی انکم چې کوم دی نو هغه څومره دی. یاره که تاسو مطلب ځان د دغې څیز حقدار ګڼئ نو تاسو ورته ووایئ چې یاره بهي زمونږ منتلی انکم چې کوم دی نو هغه دوره دی. هرګز به په دې کې تاسو دروغ نه وایئ، بالکل صفا سوچه او رښتیا خبره چې کوم دی نو وکړئ او هغه چې کوم دی نو ستاسو د دغه سبب چې کوم دی نو رغېدی شي او تاسو د هغې حقدار چې کوم دی نو هغه جوړېدی شي او په دغې باقاعده رجسټریشن چې کوم دی نو ستاسو کېدی شي د عمر بر چې کوم دی نو دغې پیسې تاسو ته میلاوېدلی شي. دویمه خبره چې کوم دی نو زمونږ زیات ترونه چې کوم دی نو هغه وي چې د پاسپورټ مسله، یاره زمونږ پاسپورټ دی او مونږ ته چې کوم دی نو دغه پیسې به میلاو شي او که نه میلاو به نه شي. نو هر هغه پاسپورټ چې په هغې باندې ستاسو ویزه لګېدلې وي او د هغې 3 کاله پوره شوي نه وي، مطلب ویزټ ویزه پې لګېدلې وي، عمره تاسو کړې وي، لکه مطلب تاسو د مسافرۍ لاړو تللی نه خو یا ویزټ باندې تللی یا بې عمره شوي وي، خو په هغې باندې تاسو په ایرپورټ تللی او په هغې باندې ویزه لګېدلې ده. نو په هغې پاسپورټ چې د چا هم وي نو هغې کورونو والا یا د هغې ملګرو چې کوم دي نو د هغوی دغه روپۍ چې کوم دي نو نه کېږي او هغوی ویلي کېږي چې دا د حقدار نه دي. نو د هغې لپاره داسې ده چې کله ستاسو پاسپورټ 3 کاله پوره شي، 3 کاله وروسته هم تاسو دغه پروسس وکړئ، هغې کې بیا خاندان جدا کولو ته ضرورت نشته. که جدا وي نو ټیک ته، که نه وي جدا نو بیا تاسو جدا کړئ. نو 3 کاله وروسته چې کوم دی نو تاسو به بیا لاړ شئ او هغې بېنظیر انکم سپورټ پروګرام دفتر چې کوم دی نو په هغې کې به تاسو خپل رجسټریشن چې دی هغه وکړئ. دا باقاعده موږ ته د دفتر پرتې دي خو موږ ورته ځو نه،
د دفتر زمونږ د پاره جوړ شوی دي چې تاسو لاړ شو باقاعده خپل رجسټریشن چې کوم دینو هغه الته کې اوکې او زمونږ خلک چې کې مونږ ټوټل چې کوم دینو سادهګان خلک یو او زبدا وایم چې زمونږ زیاتره غریبي طبقه چې کوم دینو هغه به تعلیم دي نو هغه په دې سپو نه دي نو بالکل که تاسو یار دوست وي تاسو خپل حقدار نه وي یار دوست چې کوم دینو دغه پیغام چې کوم دی دا ورسوي او ته دا وایي چې تاسو بالکل دغه پیسې چې کوم دینو دا تاسو اغستې شو دغه دفترونه تاسو اغستې شي مطلب پای کې خپل رجسټریشن چې تاسو کولای شي نو بالکل امید لرم کتونکو کو دغه ویډیو تاسو خو خوشی وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او د روان ویډیو پورې مال راکې اجازه او په کمنټ کې راته دا هم وایي چې تاسو ته په دې کې څه قسمه مسله هم وي نو ما سره په کمنټ کې شیر کړئ چې موږ ته دا مسله ده زه بیا بل ویډیو چې کوم دنو هغه تاسو ته په دې باندې جوړ کړم تر بل ویډیو پورې مال راکې اجازه په لوی سختن مسپارم د لوی الله پامان